فلا تحل له من بعد. پس دا خزا حلال نه دا د دې سړی د پاره پس د دینه من بعد معنی پس د دریو طلاق بعد الطلقات الثلاث دریو طلاقونه بعد حرمت راغې بالکل صحل نشته وي بالکل صحل نشته یې او چرته اتفاقیات راغلل. اتفاقیات څه دي؟ حتى تنكح زوجا غيره دت اتفاقیات دي معنی دا کې عدد ختم شو بس کور ته لړلا چې کور ته لړلا نو بل چا سره نکاح وکړو بیا چې بل چا سره نکاح وکړو نو چې څه وخت تیر شي هغه سره روانه شوله نو هغه مولا طلاق ورکړو چې هغه طلاق ورکړو او رجوع نشولا بس بالکل جدا شولا نو دې زوړ سره بیا ربط ساتي یا وسره هغه ربط ساتي چې راځمړي نکاح بو کو خان زاړه عارفان یو بل ته معلوم یو بل چا سره می جون نتی دی دموته وی صحیح ده نو دا یو حل اشتریخ سالمان ته غلطه معنا روخ کلو وی جدا وګوره حلاله قران ذکر کړه قران کلو حلاله ذکر کړه ده قران خو ویلی حتا تن کې حزو جن غیره او نکاح ویلی ده اته ته حلاله وی نکاح ته ویلی نه دا دی اولنی خلاف ته د قران نه دا مسله مزید واضح حقیقت فَإِن طَلَّقَهَا پس کو چرې دی دویم خاون طلاق ورک دیتا فلا جناح علیهما پس نشته سگنا په دې زړو دواړو باندې علیهما منی په دې زړو دواړو چې مخ کی خزه خاون دو او زیو بل نه جدای شي دي ان یتراجعا په دې خبره کې چې دواړه رجوع کی او د تاغ رجوع خو نشته او ختم شوی ده دې ته رجوع بن نکاح وي روستو دواړه یو بل سره نوی نکاح وکړي خو دلته هم شرط لګی لکه هلته کې رجوع کې شرط لګولې ان ارادو اصلاحا نو دلته وی ان ظننا معنی غالب ګمان دا و ظن دلته په معنی د غالب ګمان دی د دواړو غالب ګمان دا و ان یقیما حدود الله چې قائم کی دا دواړه د الله حدود حدود سي دغه احکامات ځکه اوس کو ټکر یو والی دواړو کنه عقل وی په ټکر وځد کیږي کنه نو ځواني وسره په دې مناسبت راوړی او تلک حدود الله او دغه دی حدود د الله یبینها لقوم یعلمون واضح کړي دې لرا هغه قوم د پاره چې هغه علم لري دا یو دلته سره علم ولګو د هغې وجه مخکې مونږ بیان کړله چې چونکې مسائل لږ مشکل دي په دې وجه دا د علماو کار دی هر سړی په دې نه پوهېږي دا مونږ وایو فهم طلقها کې دا دریم طلاق دی نو چې دریم طلاق په دغه طریقه ورکړل شو ځان له ځانه طهرونو کې ورکړل شو ځان له ځانه اوقاتو کې ورکړل شوي دي نو دې ته طلاق مغلظ وایي په دې کې چا اختلاف نه دی کړی چې دا اوس واقع کیږي که نه واقع کیږي لکه قرآن وایي څنګه نه واقع کیږي دیکھیے چوک اختلاف کی وہ کافر کیے گی دا واقع دے دو ٹولو پا نزبانی اختلاف کو پاگی کری چی پا یوم خیوت ہوئی تو پا ما پا درین کانی طلاق ہے آیا اور پس دین ام سیوا ہوئی بازی پا کی لس ہوئی بازی پا کی شل ہوئی سوک پا کی سل ہوئی سوک پا کی بزرگون ہوئی خوا پا یوم خیوت ہوئی مخیو تو یہ بے دیتی کریں بےتی خواہ سے بھی
خوز حل حل شتے او کنی چلے قرآن کی حلو گورا حدیثو کی حلو گورا وی ایس حلی نیشتے دے ولی غلط کار کہ عبداللہ ابن عباس لا سڑے راغے وی جی طلقت امرأتی مئتا طلقات خزی لمی طلاق ورکلو پسلو طلاق اوتی انک لم تتق اللہ ولن یجعل لک مخرجا تا دا اللہ نے یر نہ کڑے دام تقوا دا کنا نو تالے مخرج میں در کڑے آغا آیت کریمہ چلتا رہ جی آگے نے ہوتے استدلال کو یہ تو اقتباس ہوئی اس طرح پر اس حال نشتے رک شخ ولی غلط کارو نہ کہ اول چ طلاق ور کے تپوس نہ کہ بیرو سے تپوس نہ کہ دے تو زجرن ہوئے خوش مشکل دل تو دارے مونگا ہم دعوی جدا دی اس حال نشتا لے ولی غلط کار کی خو مشکل پا کہ دا جور جو اور پسین خطر پریگ دی نہ کنا نو کو تولا حل نہ رو باسی پا بل پسی زی لانتی کار کی نو دی وجہ نا مونگا مجبور کو چالک اس لانتی کار کیا نو راش سحال ولو گورن نو دا دا قرآن مسئلہ زان لدہ دا غا مسئلہ زان لدہ دوارو کی فرق تیخ دیوی دا پا قرآن کیا لکا قرآن تا تا دا غلطی طریقی خیخ قرآن کو خیصہ تعلیم ورکی دا سی تعلیم او دا سی کارونی تو خودل چھتا سر با پکی مشکل کی نین خلی بیاخ دا کو قرآن نا ہٹ کے شیطان پلار روان چھ زکین خطیخ نو اسی بیت بد گوری چھتا کم کافر دی چھ موسکر اللہ سو چت کرو یادی امین ہوئی خواہ بعضی اور پسی موسکر دن سلام بچار باسی خواہ دا دی سے چلو کو خواہ خوچ دا سے تلاقی شینو بیا مذہب مذہب اس خیال نے ساتھی بیا را روان چھ جی مگلے سا حالو گو رخ نو دا پیوزے چھ ورکڑی شو نو دا دی مشکل دارے چھ دا اس واقعی شو کو واقعی نشو زکر مخی ماتا اس تو ہوئے ابن ابی العز رحم اللہ دا غشرہ دا ہدایہ کی ہوئی چونکہ دا مرتان ندی سلاس مرات ندی دا مر واحد دی دے اوپا یو زیور کردے دے دا دا قرآن تعلیماتو نا خلاف دے لہذا حکم بے امدانی دا حکم ہی ندی و بائی سغی لیکن محتاط نو پا دے وجہ آخر کیوئی زدہ فتوہ زکنہ ورکو چندہ دیر لوی مشکل کار دے خواہ بعض علماء یہ احتیاط کی خواہ پس منظر دا دے دے طریقے دا سننے مسئلہ خونہ دا خواہ دا گوڑی رزالہ دا حدیث کے امام مسلم ذکر کردے دے عمد عبداللہ ابن عباس روایت دیکھا چاہوی طلاق سلاس تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی دا یوو دا ابو بکر رضی اللہ عنہ پا زمانہ کی دا یوو دا عمر رضی اللہ عنہ اول دور کی دا یوو فلما تتایع الناس خلقو روحانی شورو کو وہ سم عرب کی دا عادت تھی او یو دوی نور کلوم دقا سی دا ماجد تسی واقع ذکر دقا کاری شورو کو نو عمر رضی اللہ عنہ غصہ شو ابن ابی العز آغا دیر پارا تعویل ذکر کی چی آیا عمر رضی اللہ عنہ تا دا اختیار شتے چی آغا دی شریع احکاماتو کی دخل اندازیو کی چکل شریع حکم دغا دے کدا کم دے حدیث کے دے امام مسلم صحیح روایت راوڑے دے نو داغی نے جواب کی ابن ابی العز چھ دا حکم تعزیرن لاگو کو خدی تو تعزیرات ہوئی چالے کہ دین بعد کچا پیوز احبان دے دری طلاق ورک دا بدری وڑا واقع ہے دا حکم لاگو کو ہاں سمرہ عظیم خلیفہ
داغه شان تو ګورا داغه هیبت دبدبی تو ګورا. عبد الله ابن عباس خپل امام به اخیرا نقل کړی دی چې داسې سړی و چې چا بوکوت بس یار یې دبا ته دومره عظیم شخصیت و ډیر محیب و دا یو حکم لاگو کو چا خلاف کول شي تعزیراتی حکم و بس روان شه هغه وخت کې چا خلاف نشي کول همدغه سي عادت را روان وروستو وخت په وخت وته د علماو خیال شوی دی نو دغه وخت په وخت اختلاف راته دی حتی رو رسېدو چې دا نور څومره مملکتونه اسلامي دي ټولو په هغې زړه فتوا باندې عمل شروع کو باسواد د پاکستان او د هندوستان وغیر دی علاقه دي او دې خبره جوړه کړې ده اوس دا خو قانون پاس کړی چې دا جرم دی چا چې درې طلاقه په یو ځای ورکړ خو لا دا نه دی پاس کړی چې دا نه واقع کېږي درې په درې یو واقع کېږي درې نه واقع کېږي دا د دې پسې منظر و په دغه وجه دلته ائمه اربعه متفق دي په دې باندې ګورې د څلورو واړو امامانو مذهب دا دی چې دا درې چې واقع کړو هم درې واړه واقع شو دلته اختلاف نشته دی بعضو ته پته نشته دی چې دا احناف سره اختلاف دا احناف سره خو ټولو سره اختلاف دی دې حقیقت حال نه څوک نه دي خبر نو په دغه وجه مونږ هم وایو احتیاط په دې کوي چې دې طلاقي ته وایي زه ورک شه چې ته ځان له بله ښځه وکړه او ښځه به ځان له بل خاوند وکړي دا تعزیرا عمر رضی الله عنه دا حکم وکړو چا خلاف هم د دغه وجه نه وکړو خیر په دې کې دی خو مونږ وایو اوس دوم مشکل دا جوړ کړی چې ګرځي نو که ته ولا صحیح فتوا نه ورکې غلط کار کوي نو چې غلط کار کوي نو دې وجه نه اوس د غلط کار نه خو به منع کوي نو په هغې وجه مونږ مجبور یو چې بیا ورته دا فتوا ورکړو چې نه دا یو واقع دی د دې پس منظر اصل کې دا دی ابن المبرد دی دی حنبلي هغه دې باندې کتاب لیکلې السیر الحاس دا یو ښایسته کتاب لیکلې سیر الحاس په طلاق ثلاث کې نو هغې کې دا دوه بابه ورکړي دي چې اولنی دا چې دا درې آیا په درې واقع کېږي که په یو واقع شو اول باب دا دی دغه مسلم روایت دی دا مذهب کې چې ورشي هغه ابتدا کې مې درته ووي که نه بیا نه د قرآن خیال ساتي او نه د حدیث خیال ساتي د قرآن تعبیرونه کې او حدیث ته وایي دا ضعیف دی هلکه ولې ضعیف دی ځکه د ده د رای نه خلاف دی بل څه وجه خو پکې نه وي نو یجي دا د مسلم حدیث ضعیف دی تا خو تر اوسه وایي چې مسلم حدیث ضعیف نه وي اوس ولې ضعیف شو څه ځان نه پکې علل جوړ کی نو د هغې جوابونه کړي دي ډېر ښایسته انداز کې محدثانه طریقې باندې چې دا یوازې د یوې طریقې سره نه دی دا نورو محدثینو هم راوړی دی د دې نور سندونه هم شته دی دا حدیث صحیح ثابت دی چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم بکر رضی الله عنه دور کې مسله دغه سی وا او عمر رضی الله عنه دغه سی وکړل بیا په دې کې هغه نور مسائل په خپل ذهن تراشي چې ما ته یو اعتراض په عمر رضی الله عنه راشي چې دا ولې داسې کار وکړو دا اختیار چا ورکړی دی نو ابن ابي العز رحم الله دغه جواب وکړو چې دې جواب داري د نسخ نه دی کړی تعزیرا دا حکم کړی دی نو ظاهر دا شولا خپل دغه روایت چې کوم مخکې مونږ د عبدالله ابن عمر په حج کې ذکر کړ امیر دلته کې را نقل کړی دی هغه فتوا کې
پای کې خپل هغه جواب کړی دی نه چې جو دا سنت عمری ولې پرېږ دی ښه نه لکه دغلته دې سنت عمری ولې پرېښود خو پته ولګې سنت عمری سره کار نشته دی سنت بطنی سره دې کار دی چې ستا خېټه او رائے سوی بس هغې پسې روانې کو حدیث و سره برابر وي و یره حدیث پسې روانې ما کو حدیث سره برابر نه وي بیا زه مقلد ما نو هلته مې تا حدیث ذکر کو ټولو محدثینو په دغه طریقه را نقل کړی دی چې عمر رضی الله عنه پابندي ولګوله چې تمتو به نه کوی او هلته دې قرآن ذکر کړی په احادیثو کې ذکر ده نو هلته ولې نه وی چې سنت عمری دی ولې پرېښود عثمان رضی الله عنه دور کې هم دغسې طریقه را روانه ده د هغې پس منظر مې هلته بیان کو خلکو ته بل شی جوړ کو نو دې وجه نه خپله د هغه زوی عبدالله بن عمر رضی الله عنهما هغه حج لره روان دی او تلبیه په زوره زوره وی چې لبیک بحجۃ و عمره لبیک بحجۃ و عمره دې کې حکمت هم دا و نور خو هغه مخکې مونږ وی چې هغه دیم په جهل خدا بار بار تکرار وکاو او ډیر په زوره وی د پار د دې چې خلکو ته پته ولګي نه یو پکې راغې ویلکه پلار خو دینه منع کړی و ته ولې دا کار کوې پلار دی وی ته ما توبه نه کوي او تا ته ما تو نیت تړلې دی یا دې قران تړلې دی نو اکثر محدثینو دغه سي مختصر راوړې او مسند احمد او بعض نور محدثینو تفصیل سره راوړې دی هغه علت بیان کړې چې کوم مخکې ما تاسو ته بیان کړ چا غولې دا کار کاو دلته اکثر محدثینو لند راوړې بس لند خبره کړې ده دې کې ډېر فواید دي حدیثین پکې دي نو هغه ته لنډ جواب کوي چې ارا ایتا ای زړی معترضه تعلق سوچ کړی دی چې زما پلار یو کار کړی وي او د هغې په خلاف کې رسول الله صلی الله علیه وسلم بل کار کړی دی نو امر ابی احق ان یتبع ام امر النبی صلی الله علیه و آله وسلم داسې ښایسته جواب یې ورکړ دې ته وایي علم کنه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو کار کړی دی او بل جانب کې زما پلار یو کار کړی دی ته به د چا په کار پسې ځې تان ته پوس کوم هغه وتوی امر النبی صلی الله علیه وسلم احق یتبع دې جواب خو ظاهر دی نو یې نبی صلی الله علیه وسلم تمتو کړی معنی تمتو حکم یې کړی و قرآن کریم تمتو ذکر کړی دا نو که زما پلار ته منع کړی نو کړی دی کنه زما پلار قول لغز اعتبار نشه دی وخت کې دا حدیث مې دلته په دې مناسبت راوړې چې هم دغه جواب دې دغه سي خلکو ته چې بیا ته متو قران ولې کې عمر خو دین هم منه کړی دا رضی الله عنه نه دا ماحول مناسبت سره یو حکم وشي دې ته فقه الواقع وي یو فقه العام وي نو دا هغه د دې حقیقت پسې منظر وو دغه سیر الحاس والا ابن المبرد دا ډیر خستا انداز کی واضح کړی دا نو ځکه ما د ته وې چې د عمر رضی الله عنه فیصله مون نه رد کوم کوم تعزیرات چې هغه وخت کې ضرورت او وسم ضرورت ته خو هغه وخت کې خو چا اندازې نشي کولی بیا کنه چې دا بل کار یې کړی کنه دا جرأت د چا نه و وس خو عمر نشته ده خلافت نشته اسلامی حکومت نشته ده او چې د چان د اسلام تم د عقیده کار شروع کړي نو ابن المبرد دویم باب کې دا مسله بیا حل کړي ده چې دا کار چې دا خلک کوي دا لعنتی کار دی کم ته چې حلاله وي ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لعن رسول الله صلی الله علیه وسلم المحل والمحلل له ادغام وفك ادغام دوار طرق سره نقل دي دا روایت امام بیهقی مختلف طرق سره نقل کړی دي امام احمد مختلف طرق سره نقل کړی دي چې دا کار لعنتی دي
لعنتی کار څنګه کوي؟ دا ډیر ښایسته انداز کې هلته حل کړی دی، هغه روایتو تخریج یې کړی دی. نو په دې وجه دی کې اتفاق دی چې دا حلاله چې ده دا لعنتی کار دی، په دې کې چا اختلاف نه دی کړی. او دا مخکې به هم درته ووې چې هغه زاړه چې وو هغه کې حیا وه، هغه په خپلو اصولو باندې وو، په هغې روان وو، علم ورسره وو. دا نه چې بس خصم غلی کوه چې پار څه دې غلی کوه، دا شی هغې کې نه وو. زاړه احناف چې وو خو ډېر ښه خلک وو. نو هلته اصول وسداری د فقه چې شوافع او نور وی کوم شینه چې منع اوشولا، نو دا دلالت په دې کوي چې دا کار حرام دی. احناف وی نه، کوم منع اوشولا نو منا سره د دینه چې بعض ځونو کو په حرمت دلالت کی. امام بخاری دی وجنه متردد دی جزو سو کم خان، خو احنا وی ټیک د موږ دا منو چې دا ګناه دی، ځکه چې کار لعنتی دی نو څنګه به ګناه نه وي. دا سړی ګناهګار شو، د حرام کار مرتکب شو، خو کار یې وشو، کار یې وشو. هلکه نو کار یې څنګه وشو چې مانا حرمت د مانا دا مانا کې مانا دا د حرمت راغلی ده، حرام کار سره څنګه ستا کار روان شو؟ وی جی محل وته ویل دی، محلل له یې وته ویل دی. دا غي اصول اصل کې دا دی، یعنی اصول کې ډیره وضاحت سره دا مسله چولې ده. مانی کو یو خوی پی لعنت ویلی دی، خب بل خوی وطا محل او محل لهوم ویلی دی کنا. نو کار او که لعنتی خو خز وطا حلال شوالا، نو زکر دیشیل نوم حلال ور کرده دی. خبری تا سوچو که دی خبری دا دو پهلوگان دی، دا پا خبلا پیخم نپویگی وری خم. چاغي وی یو جانب کې په لعنت کړه دا هم منو دین بسو کې انکار وکي، خو بل جانب کې وته محل او محلل له ویل دي، او لہذا دې سره حلال راضي او زکه دې کار ته حلال نو ور کړل. خبره باندې سوچو کې دا اوس نیو حالو نیو تحقیق ګورخه مخکې راغې ماته جدي خو چې دا حدیث ضعیف دی. نو مې صحیح دی چې ضعیف شو، خبر خلاص شو لخه چې ضعیف شو، نو ته استدلال د څه نه کوې؟ ته خو دا حلاله ده او دغه ځای نه استدلال کوم، نو چې ضعیف شو خبر خلاص شو بس، اوس یې څه شي نه استدلال کوې؟ دا دومره د خپل فقه په اصولو هم نه دي خبر چې دا زما فقهاو دا مسله کړې ده کوم ځای نه روخ کړې ده. جهل دومره عام شو او فقه پسې راځه، لکه په فقه ته نه پوهېږې، موږ به زه پوه شو. ته دعوه کوي دا د فقه بنیاد دا و چې دا مسله د حلاله د دې حدیث نه روخ کړی ده، نو مې ولا زکه دغه ور کړی ده. نو هلته هغه محققین په خبره پوهېدل، نو وی ټیک د کار دی لعنتی، خو دلته مسله ورسره ده جوړه شو، دا اوس ورپسې نښتې موږ څه وکړو؟ نه حلاله ولا وکړه. جمهور وی نه چې لعنت پی وکړو په دې کار نه کیږي. دا د احنافو خپل اصول دي، نور دي دا اصول دي خطا ذکر دي چې روستو راځي قرآن کې هم ذکر کیږي، احادیثو کې هم ذکر کیږي، تاریخ وګوره، لغت عربي وګوره، چې دا سه ډیر الفاظ دي او تم ته انکار کوي، ته دا معنی نه دا مراد. دا قرآن روستو دی له یو نوم ورکی زعم الزاعم، دا قرآنی اصطلاح ګوره، او بیا عاداتو کې هم ده، په احادیثو کې هم ده. حکم کله بنائی په زعم د زعیم باندې، دا ټوله کلمه د توحید هغه د دې باب نه ده چې لا اله الا الله. نو دا چونکه مشرکانو دغه خپلو معبودانو ته
اله وی زکه کلمه دا جوړ کړه لکنه حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مکه فتح کړه ابا ان يدخل الكعبه وی دې کعبه ته نه داخلي کوم چې دلته د مشرکانو د الیحه موجود دي چې کوته داخل شي د خدای ذات نه زما هو کوم یو کو دارو باسه اکم معبودان چې د دن یخو غیر اوخل د بازو شکرونه په دیوالونو جوړ کړو غیر وان کړل دا غي نه بعد وت رسول الله صلی الله علیه وسلم داخل شي نه حال ته خو چې او فيها الالهه کنه نوز بس کې نعوذ بالله قد يالها نا التوي على زعمهم ده دغ خلقو په ګومان باندې الها نو په هغه مناسبت باندې قران او سنت روان دي رسو ډیر مسائل په دې حل کړه دا برسو قرآنی آیتونه چې ډیر مشکلات پکې دي په او په دې طریقه حل کړه کدي دین ته اشاره ویل ده بل دین ته شر وی ولی وته وی معنا د دغه خلقو په نيزه شر ده هل انبئکم بشر من ذالک نور به تاسو ډیر زوینو کې راځي نو دعوت الزامی جواب وکړه چې دلته خو تم نه قائل کړه مطلق تسمیه سره هغه معنا راضی او کو ناراضی نو دعوت امثال خیر چې رسول څنګه دې ته علی هو نو سمانه دا علی هشو هغه ټول ژوند دې پرات کېو نو کو دلته وتا محل او محلل له ویل دې دې ته وی په زعم د زعیم معنی دا خلکو دا ګومان دي چې په دې حلاله راځي نو زکه وتا محل او محلل له وی دا د جمهور او مذهب په دې باب کې زکه صحیح دی احناف خپل مذهب دی دا د دین نه خبر وی جی حدیث زویب شو چاله که زویب شو خبر خلاص شو نه مونږ دې غم نه خلاص کو استدلال بوز د سنا کې نو دا په ډیر خستا باز کړه دې به وسره دا نکته را جمع کړې دي چې ما ته نکاح د تخی کنه نو دا ټول نکته را جمع کړې دي او دا احناف علما او اقوال پکې ذکر کړې دي چې دلته ګوره تن کې حویلی نکاح کول نو تا چې اول نکاح کو هغه دې سین کړو څومره خرچې دې کړی دي څومره دې خلق خبر کړی دي مہر دې په کومه طریقه مقرر کړو سامان دې ولې څومره کړو جهیز ولیمه دې څنګه ورکړی وا زان له دې له دې څومره کپړې کولې او خپل خپلوان له دې څومره کپړې کولې تا څومره خرچه کړې و ولي واده کومه اوس په ګوټ کې کې کو بل ته ودی اوم پټي واده کې څو خبر نشي ښه او کو بیا دوباره ځان ته پني کا کیو می په پټو کې نو ابن المبرد وی ته په خپل وجه د نکاح نه ده کړي مخ کې چې نکاح کوله خلک دې خبرولو مولوی صاحب چې د نکاح راوست هغه وی اعلنوا هذا النکاح او وجعلوه في المساجد نو خدا نکاح نه ځکه خو پټای کنه یو وجه ولدا ویل چې دا خو ته په خپل وجه دا نکاح نه دا حلال نه نو مې ولدا دی وجه نه ځان لور کړی بل دا چې دا روستو اگر چې هغه احناف نه مني او حدیث نه خلاف دی حدیث کې وی چې دا خزا دا پخپله دا واک نه لري چې دا د ځان په نکاح کی نو دته خو د پلار اورونو نه په پټه بل ته په نکاح کوي کنه اینه ته پوس نه کوي اینه اجازت نه دی اغسته چې دا په نکاح کی خا دوباره چې ځان ته په نکاح کوي نو مې غیر اجازت نه دی اغسته تقرر د مہر پکې نشته دی او وسره دا شرط لګی کتابونو کو لیکلی دي چې حلاله نو هغه کیفیت هم خود لري ځکه حلاله کې په دې طریقه بکې دوی وبګی دا هغه خیال نه ساتي کړ هغه د نکاح چې کوم شرایط دي هغه وسره ټول لیکلی دي په دې وجه امام ابو یوسف
انور ائمه احناف نے را نقل کړي چې دا خلق کوم طریقه شروع کړي دا دا حرامه ده ځکه دا نکاح موقت ته دی وتوی چې دوی ادریش به بوسره تیرې دا خو نکاح موقت شو لکه او نکاح موقت خود شیگانو مذهب دی اهل سنت خدا نه منی ځان د زین سونی وای نو یو د سره توقید کړي دی بل خبره ابن الحمام رحم الله دی شرد ہدایت کی کھڑے دا کتاب الاکفا کی چوی دانی کا آہ چو کئی کنا بلتے پنی کا کئی نو اول چو بدے تپوسو کا شرد علور خور دی مال راکا نو تیو اس تاسن حساب دے مالداری غریبی اس شیخ نو کد آگا بتے نصب لان دے ہو یا با غریب و غصہ بشو ہوتا چالی کتا زما جو گئے زما دلور خور تپوس کئے خواہ آو دل تدا نگوری خوی من چاہتے پا نکاہ کا کنا نو آغاوی دا اسی مگدہ دومر کتاب جوڑ کھڑے کتاب الاکفا نو آل تا آخر کی گلے کئی چھو انناسو انہا غافلون خلق دا دے شرط نم پا کی پا غفلت کے پراتی ری خواہ چھو کوفتا خوی بیانی پا نکاہ کئی کنا نو دا سے شرمونه جو کړی خپل فقه نم خبر نه دی او یی قران حلال ذکر کړی دومره لوی اجتراع الکه قران خو نکاح ویل تو ته نکاح خو نه وای قران چې کومه طریقه ذکر کړی دا واقعاتی طریقې سره هغه سه خو کیږي نه او دا ډیر کم کیږي چې حالات داغي تقاضا وکړي دا بس ډیر کم وی دومره بسوک صبر کوي نو قرآن یو خیستا طریقہ خی خلکو تی بل شی جو کخ نو پا دی طریقہ ما چاہتا ہوئے کم چی قرآن خی دا در طول پنیزا اتفاقی دا چی جدا جدا ورکلی شو دا طلاق مغلظ دے حل بیم دغی چی پا خپل خوخا باندے دا خز نکاح اکللا دا بل چا سرا او ماغی طریقے سر نکاح ہوئے چی سنگا مخی نکاح ہوئے اگر چې د کونډه هغه دغه په نسبت له کم وي خو نکاح کوي خلک خبر شي مہر ولیمه وغیرہ هر څه پکی نو چې وروسته هغه سره چې روان شه کال پس دو کال پس لس کال پس یا مړ شي نو وروسته دا دواړه یو بل ته رجوع کول شي قران خدا طریقه خو دا د حلالي طریقه خو نه خو دا تحریف ته چې څوک قران کریم د دې آیت نه دغه استدلال کوي دیو جماعت وی زړو احناف دا نه دی ویل چې دا قران کې دی هغه وی دا په دې حدیث کې دی نو مې ولم زکه دغه ورکاو وروسته بعض علما او په دې مناسبت مولانا عبد الحی رحم الله مجموعه الفتاوی کې هغه هم دغه ویل دي چې دا لعنتی کار کې او غلط کار کې خو ورڅ ته بل مولانا ته پوسو کنه چې فتوا در کې دا کار ونه کې اگر دا غویل دی خو چونکه علم خو مخ کیمو علم خو زمونگا کم دے ناغوی دا شافی مذہب والن دی تا پوسو کی دا پاس ہوتا نیچ دا غیم دا مذہب دے دا خو آئیم میں اربعہ ٹول پتی بانے متفق ہو دا خو ابن تیمیہ رحم اللہ دا مسئلہ برپاک لے چالے کہ دا خلق پس غم اختر شوی دی خوا دا غین بعد لگڑی را شورا شورا اوز ماتی اوزی حالو گورا نمولنا عبدالحی علی القاری رحم اللہ اگر دیو کتاب لکلے شرح الفاظ الکفر و توی نو پاگی کی دا وضاحت کلے ہو اگر ہم دا دی علاقی ہو کنا مقیمتوی دی حیرات ہو کنا حیروی و توی زکر دا پختانو حالات ہوتا ٹھول معلوم جدا دی سکی خواہ نو پخواخو دا پختو لگڑی را سختا وخوا ملاکم لگڑی را غیرتو دا خبر بینشوی کولی چاہتے چی حلالا ہوگا خواہ نو چی دا سی لگ معتبر سڑے بو او آغا بولا مسئلہ روڑلا چی جی دا سی چل شوی دا وہ سو کما دا خویو تویلی چی حلالا ہوگا کتا کا غزاړه پختانو ای خو بیا وجل
چې خدا د کولو خبره چې ته ماته کوي نو ته به وې چې د دې غصه بل څه حل نشته دی خو حال یې دار چې ته کافر شخه ته به کافر مرتد شي پرون د مرتد احکام وې خزه بدن بس عزم جدا شي د احکامات به ختم شي دی اسلام نو دوباره به اسلام روړي مؤمن بشو بس دا ته په نکاح کوخه دا طریقه ولا جوړه کړې نو هغه وی ظالما چې مذهب حنفیت نه دومره مجبورې شي سړی کافر کې پی خو بل مذهب ته لړ شکه دی هلته بیا ویلی دي یو مسله ذکر کړې هغه سره زموږ اتفاق نشته دی خو صرف دومره وایو چې هغه وی دغه کار کوي خو بل مذهب باندې فتوا ورکړه کړه دی وجه نه مې دا هغه حواله نه بیا ورکړې ده شرع الفاظ الكفر کې دغه مسله ډیر وضاحت سره ذکر کړو نو بیا وایي دا چې دا د يهوديانو مليانو کارو چې خلکو له دعوت ورکو کفر ته دا د دې مشهور کړي چې نقل کفر کفر نه است علاوه نقل کفر کفر نه است دعوت کفر کفر است هغه تا کفر ته دعوت ورکو اصل دې کافر کو نو په دې اوسړې په خپل کافر کیږي نو په قران دا قاعده ذکر کیږي دا حالت تھی دی امت دین میں سے گلو کی نہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دے جن استدلال کی حتا تن کی حزو جن غیرہ چہ دا نکاو کی د خاون بل سرا نو ای پتہ ولے گلے چہ دیتہ د نکاح اختیار ستے ہم گوائی نو یواز دا یوز یخن لگ نورم قرانی زین او گورا امام ترمذی اغه سے احادیث راولی دی او اغه ایتنے وسر ذکر کی دی ایت نہ پتہ ولے دلا چته سوی د آیت نه پته ولګي چې خص اختیار دی دا روس آیت نه پته ولګي چې خص اختیار نشته لري خزه مستبد نه ده پدې دې سره بده ولي اختیار ټل شي او قران دلته پدې مناسبت ذکر کړل چې خص تم اختیار دی او ولي تم اختیار دی چې دا دواړو اختیارات را جمع شي له نکاح کی کو پدې کې یو رضای او بل خفي بیا بنی کی ولي پلار دی رور دے وغه ورکی او داوی مامو ورک بیا نکانی کی او کو داوی چې نزنې کا کو ماغي وتوی نه بکه بیا م نکی داو شریع احکامات دي او ماغه مناسبت سره کله کله دازي چې وز ضرورت دی خزنه کا کول غواړي هغه چې کوم ولی دی هغه زیدی دی جاهل دی د دې خیال نه ساتوی نه نو په پنی کا کېږي اجازه نه ورکي نو ال تخپل حدیث کې فئن اشتجروا کو د دې خپل منځ کې اختلاف راغې فالسلطان ولي من لا ولي له بیا سلطان دې لړشي قاضي دې خبر ووسی ابو له فیصله وکي واقعي نه کای سيو چا سره چکاو نکاح ولا غوکی هغه بیا ولي دې او کو صحیح نو غلطو هغه بوتی چې نه دا نکاح مکه دا شریع حکم ګور اوس دا کچرو کې دغه نظام شروع کړی مجسٹریټ له لټ چې موږ نکاح وتړه دې په دغه مناسبت باندې کړی